ټول امیدونه مې په یو کې حیران ولاړ دي، انسانانو په سپسو کې یاران ولاړ دي او مخکې زموږ د پښتونخوا د سمندر وزر دی، دا ټولې زموږ د سپوکۍ د پنجابیانو مخکې زموږ د پښتونخوا د سمندر وزر دی، دا ټولې د سپوکۍ د پنجابیانو ولاړ دي. موږ یو پیدا د پښتنو په ځمکه زمونږ مرګ هم حادثه کې راشي، په مسلسل جنازو ویریږم، حسینه کور مې هدیره کې راشي، یاران ماته مخامخ ودرېږي، منافقین چې سپاره کې راشي، د جدایۍ واضحیت خبرې لکه چې موږ دروازه کې راشي. یاران مې ماته مخامخ ودرېږي، منافقین چې سپاره کې راشي، د جدایۍ واضحیت خبرې لکه چې موږ دروازه کې راشي. نو ورګورم آینه رانه یریږي، نو ورګورم آینه رانه یریږي، داسې ډول یم چې شپه رانه یریږي، د ژوندون حقیقتونه ته ولاړ یم، ستا د یاد هر لمحه رانه یریږي. کلونه شاته د روان شوي ښار منظر وړی وم، زه یوه ورځ د خپلو اوښکو سمندر وړی وم. کلونه شاته د روان شوي ښار منظر وړی وم، زه یوه ورځ د خپلو اوښکو سمندر وړی وم. مونږ ساده خېل او دلته هر سړی زموږ سړی، خلک اوبه وړل او زه پکې راوړم. ساده خېل او دلته هر سړی زموږ سړی، خلک اوبه وړل او زه پکې راوړم. آباد ښار کې اتیرې آباد ښار کې اتیرې ته ودرېدم، یوه ورځ زه آینې ته ودرېدم او یو شېبه که ستا ډولۍ ته زه ولاړم، بیا زه خپلې جنازې ته ودرېدم. زه نه ګوري ولا هم ورله په خپو پرېوتم، د خپل قامت د دنګو دنګو مینارو پرېوتم. هی هی لمن لمن انځر په خلکو ونیوله، ځان ته ګرځم چې لاړم انځور پرېوتم. اول مې ولید په خپل بایللي محبت وکړم، بیا دیره کې د یو قبر په حق ووتم. درمانه څنګه لکه زه د هېرېدو سره، درمانه څنګه د یاران یادونه ووتم. چې ستا خطونه به پراتون پکې، د هغې جیب نه اوس تقدیر راوځي او خلک زما د بزرګۍ قایق شي، د یار په مخ باندې لاندې راوځي. یو څو اخري شعرونه چې درد سوي بل د جدایۍ المیه څه ته وایي، درد سوي بل د جدایۍ المیه څه ته وایي، څوک چې زموږ نه تپوس وکړي چې ژبه څه ته وایي. بلکل ونه پوښتئ یادونه د رڼا فضیلت تیاره شپه په دې راز چې ډیوه څه ته وایي، او ښکلي به بیا زموږ زړه بې حرمتي نه کوي چې رضوان به شي خبر چې کعبه څه ته وایي. او تا ته به لفظونو کې هم سم بیانوي سړی، تا ته به لفظونو کې هم سم بیانوي سړی، تا پسې خفه نه مړه، تا پسې خوندي سړی، تا پسې به تېري زاهدان دې معنیونه، تا پسې خو نیم لمونځ کې سلام راګرځوي سړی، تا پسې په غرونو کې مشکلې لارې سمانه، تا پسې کشي پلي صراط به هم وهي سړی، او تا پسې افسوس سوي ماتون در پسې فرض دی، تا پسې د خوب څنګه د زخرو ډوډۍ خوري سړی. او بې له تا نه یاره دا زموږ ژوندون به داسې وي هسې په تیاره کې لکه لاس چې تچوي سړی. تا پسې درمانه ثوابۍ په یو په یو تیله، تا پسې خو یاره هندوستان زمانه